أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم students I'm Dr. غلام احد او تاسو ګورئ ډاکټر احد اکیډمي. اړ students نن زمونږه چې د MCQs کوم سلسله روانه ده د دې مخکې کلاس کې ما د چپټر نمبر 2 چې کوم MCQs تاسو ته کړیو پاره کې اولنی 5 MCQs ما سالو کړیو with complete solution او نننی کلاس کې بزا باقی چې کوم 5 MCQs دي هغه به 1 by 1 with complete solution هغه د سال کوم چې تاسو په فیوچر کې کوم MDCATE ټیسټ یا تاسو کوم ETA ټایپ ټیسټ یا نور داسې ټیسټونه تاسو ورکوي نو داسې قسمه MCQs بالکل پاره کې راځي امید لرم چې تاسو زین ته دا MCQs مخکې راغلي هم وي او نن به تاسو هم 1 by 1 MCQs یادوي چونکه 10 کلاس ته هر چپټر کې 10 MCQs دي نن زمونږ MCQs نمبر 6 स्टूडेंट्स MCQ नंबर 6 مونږ ته سوي دا خبره کوي ګور سټوډنټ یا ستې د دې کلاس شروع کېدو نه مخکې خبره ډیریږي لیکن زموږ زیات تر سټوډنټ داسې وي چې هغه هر یو MCQ ضرورت کوي هغه هر MCQ ګوټه کوي نو لہذا پرس کا په زموږ په کتاب کې 80 MCQ دي یا 100 MCQ دي او د چې کوم دینو لګیدلې وي یو ګوټه کې بلم ګوټه کې نو چې یو لس یاد کی او بیا ورته ولنه MCQ زوای نو بیا ورلنه ورځي ولی رټه لګولي کوټه لګولي سټوډنټ یا ساتي خپل کانسپټ کلیر کوي دا MCQ د هغه ټاپک نه راغلي چې کوم ټاپک آلریډي په دې چپټر کې شته دی نو زموږ سره نن نه چې کوم MCQ دی هغه د MCQ نمبر 6 مونږ ته سوای مونږ ته وای دا چې when strong base and weak acids react the only product are dash پښتو کې درته وایم دمون ته دا وای چې کله سترونګ بیس او ویک اسید د یو بل سره ریاکشن کوي یو بل نیوټرلایز کوي نو د دې په ریزلټ کې خو به سالټ جوړیږي خو دغه کم سالټ چې د دې سترونګ بیس او د ویک اسید په ریزلټ کې جوړیږي دغه سالټ چې دی دا به کم قسمه سالټ دی نو تاسو ویلې چې کله بیس او اسید ریاکشن کوي د دې په ریزلټ کې سالټ او واټر جوړیږي تاسو نیوټرلایزیشن ریاکشن هم لري مونږ ته راکړي دي ډیفرنٹ option number 1 neutral salt and water number 2 basic salt and water number C acidic salt and water number D acidic basic and water اول لازو neutral salt لا student لاول د neutral salt تاسو لګ definition واره چې آیا neutral salt وای ستا د به جوړیږي څنګه اولنې خبره نیوټرل سالټ هر هغه سالټ ته چې کوم سالټ جوړیږي د سترونګ بیس او د سترونګ اسید په ریزلټ کې چې کله یو سالټ هغه ډیولپ شي یو سالټ پروډیوس شي یو سالټ پریپیئرډ شي یو سالټ جوړ شي د سترونګ بیس او د ویک سترونګ بیس او د سترونګ اسید په ریزلټ کې نو داسې قسمه سالټ بیا مونږه نیوټرل سالټ پیدا شو د دې مطلب دا دی چې دا آپشن نمبر A چې دی دا زموږ سره غلط دی ولی مونږ ته وایي چې سترونګ بیس او ویک اسید ریاکشن کوي نو دلته خو دا نیوټرل سالټ د څه په ریزلټ کې جوړیږي د سترونګ بیس او د سترونګ اسید په ریزلټ کې لکه تاسو وی چې NaOH پلس HCl دا کمباین شي دا NaCl او پلس واټر جوړوي نو NaCl سو دا نیوټرل سالټ دی لہذا زموږ سره اولنې آپشن A چې دی په دې کې نیوټرل سالټ او واټر دا به جوړیږي بالکل نه دا به نه جوړیږي نو آپشن نمبر A څه شو غلط شو دویم راځي چې بیسک سالټ او واټر به جوړیږي سټوډنټ بیسک سالټ په کله جوړیږي بیسک سالټ په هر کله جوړیږي چې کله سترونګ اسید او ویک سترونګ بیس او ویک اسید دوباره وایم چې کله سترونګ بیس او د ویک اسید په ریزلټ کې کم سالټ جوړ شي نو دغه سالټ بیا مونږه بیسک سالټ ویلې شو نو بیسک سالټ هر کله جوړیږي چې کله سترونګ اسید او ویک بار سترونګ اسید چې کله سترونګ بیس او ویک اسید دا ریاکشن وکي د دې په ریزلټ کې با بیسک سالټ جوړیږي اوس ګورو چې آیا دلته څه کیږي زموږ سره سترونګ بیس ته NaOH پرس کا او ویک اسید دی اسیټیک اسید مثلا زه لیکم
چې لږ کلیر شي د دې لپاره ګورئ سپوز strong base څوک دی هغه دی NaOH ٹھیک ہے weak acid بسالو CH3COOH acetic acid نو سبا کیږي د دې په ریزلټ کې به جوړ شي CH3COO Na plus H2O this one نو دې سالت موږ سره شو سوډیم اسیټیټ او دا زموږ سره سره بیسیک سالت دی ځکه بیسیک سالت دی چې دا د strong base او د weak acid په ریزلټ کې راځي سټوډنټ بل دی acidic salt and water acidic salt هغه دی چې کم salt او د strong acid او د weak base په ریزلټ کې پروډیوس شي د strong acid او د weak acid په ریزلټ کې د strong acid او د weak base په ریزلټ کې د پروډیوس شي هغه ته مونږه acidic salt ویل شي بل دی acidic basic and water نو دا خو بالکل نه سره دوست تاسو ګورئ چې آیا کله strong base او weak acid reaction کوي د به کم سالت جوړي د به بیسیک سالت او واټر جوړي نو لہذا آپشن نمبر بی چې دی دا کریکټ آپشن دی ډیم غلط دی او سیم غلط دی نو موږ وایو چې د دې په ریزلټ کې به بیسیک سالت او سره واټر به جوړي دا زموږ سره MCQ نمبر نو MCQ نمبر 7 MCQ نمبر 7 دا دی where Na3 is a base according to dash concept دوی چې امونیا چې دا Na3 دا وای بیس دی نو دا خبره څوک کوي چې امونیا بیس دی نمبر 1 ارهینیس نو ارهینیس مطابق بیس هر هغه کیمیکل سپیشیز دی هغه کیمیکل سبسټانسز دی چې هغه OH آین پروډوس کوي نو هغه ته موږ بیس ویل شو نو امونیا سره خو OH شته دی نه لہذا ارهینیس والا خبره سره دا غلط ده نو آپشن نمبر A غلط دی ارهینیس دا خبره نه کوي چې امونیا چې دی دا بیس دی لوري برانسټډ سوی لوري برانسټډ دا خبره کوي چې بیس به هغه کیمیکل سبسټانس وي چې کوم کیمیکل سبسټانس هایدروجن آین یعنی مطلب پروټان هغه ایکسپټ کوي چې پروټان څوک ایکسپټ کوي ناغه به سوي اب بیس وي اوس ګورو چې آیا امونیا پروټان ایکسپټ کوي کنه دا مو سره د امونیا ته سټوډنټ درې هایدروجن اټیک یعنی Na3 دی او د دې امونیا سره دوا لون پیر الکترون سره دی ولې په پنځم ګروپ کې دی نو درې الکترون شیر کړی دي او دوه سره ایکسترا پراته دي دلته سټوډنټ رااله هایدروجن یعنی پروټان ورنراله او دا پروټان د چا دی دا د اسید نه راغلی دی ٹھیک ہے د پوزټیو ساين مطلب دا چې د سره الکترون نشته دی نو د بانډ نشي جوړولای هر کله به بانډ جوړای چې کله ولا نایټروجن خپل الکترون ورکی چې الکترون ته ډونیټ کی نو دا راشي N دلتا H دلتا H دلتا H او په دې کې هم سره له H زمون سره رااله لہذا دا چې کمپاوند دې ته کوارډینیټ کوولنت باند ویل شي د دې دوه په مس کې باند جوړ شو د نایټروجن الکترون ډونیټ کړه او هایدروجن الکترون سکلا ایکسپټ کړه یعنی مطلب اکچولی د پروټان چې کوم دی هغه ایکسپټ کو لہذا دې قسمه سبسټانس ته مونږه بیس ویل شو اکارډینګ ټو لوري اینڈ برانسټډ کنسپټ لیوس څه خبره کوي لیوس وایي چې وای بیس هر هغه کیمیکل سبسټانس دی چې کوم پیر اپ الکترون ډونیټ کوي یعنی الکترونی جوړه دی ور کوي چې کوم کیمیکل سبسټانس پیر اپ الکترون یعنی دوه الکترونی جوړه دا ور کوي ډونیټ کوي دې ته مونږه بیس ویل شو نو دا نایټروجن دی د سره دوه لون پیر الکترون دی لہذا د الکترون ډونیټ لا نو دا څه شو دا لیوس بیس رااله نو دلته ګوره لوري او برانسټډ او لیوس دوه خبره چې کوم دا کلیر ثابتېږي لہذا آپشن نمبر डी چې دی یعنی both B and C دا دوه سدي دوه ټیک خبره کوي نو آپشن نمبر डी چې دی دا د مسرا correct है according to Lowry Bronsted and Lewis ammonia act as a base हो دا बदा base बताओ कار के ठीक स्टूडेंट बताओ जमुन सरा MCQ नंबर 7 स्टूडेंट जमुन सरा MCQ नंबर 8 MCQ नंबर 8 मुसर डाले which one of the following is a basic salt मूंगले लांदे सलो different salt राकड़ी दी मूंग तो چې په دې 4 different salts کې मूंग سره کریکټ سالت چې دی هغه کم یو دی او دا کریکټ سالت چې دی هغه موږ سپاري
وای بیسیک سالت پکې کم یو دی. نو سټوډنټ اول تاسو د بیسیک سالت او ډیفینیشن زده کړئ. بیسیک سالت هر هغه سالت ته ویل شي چې کله د بیس یو او ایچ هغه پارشلی ریپلیس شي یا پارشلی نیوټرلایز شي بای اسید. چې کله اسید د بیس یو او ایچ یا بیس چې کوم دی هغه پارشلی نیوټرلایز کی. زبدا سي ویل شم چې مطلب بیسیک سالت څه ته ویل شي هر هغه سالت چې هغه موږ ته حاصلېږي د څه په ریزلټ کې چې کله یو اسید بیس هغه پارشلی نیوټرلایز کی. د پارشلی نیوټرلایز کېدو مطلب دا وی چې په دې بیس کې چې او ایچ دی د دې نه یو او ایچ آین صرف څه کی اته ریپلیس کی دې ته پارشلی نیوټرلایز کول ویل شي. لکه مثلا فار ایگزامپل زموږ سره پی بی او ایچ هول 2 لیډ هایدروکساید د ریاکشن کوي د چا سره د ایچ سی ایل سره هایدروکلوریک اسید سره ایچ سی ایل سره ریاکشن کوي. سټوډنټ سکیږي پدې کې با د پی بی او ایچ هول 2 چې دا بیس ته د دبا یو او ایچ چې هغه به پارشلی نیوټرلایز کیږي بای اسید. نو دا به جوړ کی پی بی او ایچ او دا به شي سی ایل او پلس دلته به جوړ شي ایچ 2. نو دا د مو سره یو سالت جوړ شو او دا د مو سره کم سالت دی سټوډنټ دا مو سره دی لیډ هایدروکسی کلوراید. نو سټوډنټس دلته کې موږ سره دا چې کوم سالت دی هغه پریپیرډ شو دې سالت بیا مونږه څه ویلی شو دې ته مونږه بیسیک سالت ویلی شو. this one is called basic salt. نو اوس تاسو وګورئ چې آیا په دې کې بیسیک سالت کم یو دی دا دی نو دا دی نو دا دی نو. this one is called basic salt. now MCQ number 9 MCQ number 9 سټوډنټ موږ سره دا دی چې the bases which are soluble in water are called dash. هغه بیس چې کم بیس په اوبو کې یعنی په واټر کې هغه حل کیږي هغه ډیزالو کیږي دغه بیس ته مونږه څه ویلی شو. ما تاسو ته د دې چپټر په شروع کې هم یو خبره کړې وه چې بیس دوه قسمه دي سټوډنټ. یو هغه بیس دی چې کم واټر سالوبل دی په اوبو کې هغه حل کیږي او دویم هغه بیسز دي چې هغه واټر ان سالوبل دی په اوبو کې هغه نه ډیزالو کیږي. یا ساتئ چې کوم بیس هغه په واټر کې ډیزالو کېدو یعنی واټر سالوبل دغه بیس ته به مونږه الکلیز ویلی شو. الکلیز هغه بیسز دي چې کوم بیسز هغه په واټر کې سالوبل وي په واټر کې ډیزالو کیږي داسې قسمه بیس ته بیا مونږه الکلیز ویلی شو. یعنی که تاسو وګورئ نو الکلیز مونږ یو پوینټ دا ویلو او دا پوینټ ځان سره یاد ساتئ چې all alkalis are called bases but all bases are not called alkalis. یعنی څومره الکلیز چې دي هغې ته خو ته بیس ویلی شي خو ټول بیسز ته ته الکلیز نشي ویلی. ولې نشي ویلی حل کېږي ټول په اوبو کې نه. نو په دې کې زموږ سره هغه بیسز چې هغه واټر سالوبل وي. نو چې کم بیسز واټر سالوبل وي هغې ته سټوډنټ څه ویلی شي الکلی. So option number B is the right option. The correct option is B, which is called MCQ number 10 چې زموږ سره کوم last MCQ دی هغه MCQ مو سره دا دی چې the example of weak acid is dash. مونږ ته وایي چې the weak acid example سره سټوډنټ تاسو اول دا وپېژنئ چې weak acid څه ته ویلی شي. weak acid هر هغه acid ته ویلی شي چې کوم acid په واټر کې کمپلیټلی نه آیونایز کیږي. د آیونایز کیږي لیکن پارشلی آیونایز کیږي یا انکمپلیټلی آیونایز کیږي نو داسې قسمه اسید ته مونږه ویک اسید ویلی شو. که مونږ وایو چې نایټریک اسید دی نو یا سپې سټوډنټ چې نایټریک اسید په واټر کې کمپلیټلی دی ډیزالو کیږي. یا مونږ وایو چې ایچ سی ایل دی دیم سټرانګ اسید دی کمپلیټلی دی ډیزالو کیږي. یا ایچ ټو ایس او 4 دی دیم کمپلیټلی ډیزالو کیږي. واحد زموږ سره اسیټیک اسید چې دی یعنی مثلا CH3COOH دا چې زموږ سره کوم دی د آیونایز کیږي لیکن د پارشلی آیونایز کیږي. دی به اسیټیټ آین جوړوي ورسره هایډروجن آین جوړوي لہذا اسیټیک اسید چې دی دا پارشلی آیونایز دی. نو دې وجه باندې موږ ویلی شو چې اسیټیک اسید ایکټ ایز ا ویک اسید دا به دا
یو ویک ایسټ په تور باندې کار کوي. نو دا زموږ سره MCQ نمبر 10 لاست MCQ. امید لرم سټوډنټ چې ټول MCQ د تاسو ذهن ته راغلي هم وي. ان شاء الله موږ 1 by 1 چپټر ټول MCQ چې دی هغه سال کوو او ان شاء الله موږ تاسو چې کم MDCATE ټیسټ یا کم ایټا ټایپ ټیسټ هغه ته تاسو ان شاء الله د وس نه تیارو. نو امید لرم چې ټول به دې پوه شئ وي بالکل ذهن نشین کړئ کمپلیټ سولوشن دی یو MCQ راو باسي چې تاسو نه بالکل نه هیریږي رټا غوټا دا سیستم ختم کړئ دا بالکل ملرګوي چې تاسو ذهن کلیر وي تاسو کنسپټ کلیر وي چرته هم په ژوندۍ کې تاسو نه ناکام کیږئ. امید لرم ټول به پوه ان شاء الله نیکسٹ ټایم چې زموږ کوم چپټر نمبر 3 دی organic chemistry the most important top chapter هغه سره بیا راځم هغه وخت پورې د الله فمان.